وی وی د جیم نه خوارم وی د جیم نه خوار د خطا زمنیو وی یو منګ یو د هم چا بچیو وی وی ترویش مړش کو غزل د شراب وایو او زمون کلی ما شومان د پز خپه خپه ویو او تاسې راز زمون ګلونه به هشتګ کیو و د جون د خوشالو کې مزونه به هشتګ کیو تا خو دا وړ وړ غټول دی خو پرغیو تو خو بل زکی تل یارا یار هم مرا وری تو خو بل غزل دی کوڅه نه خړې نو بده مزدا نیم غزل دی دا نه تا نیم غزل دی دا نیم غزل رو غزل څومره دی نه رو غزل څومره لګا دا خو نیمو کنه دا وای دې تیمو شو خلک وسه کړای څومره دا نیمه ګنټه دا څه دا بسم الله الرحمن الرحیم کتونکو السلام علیکم شاهد اقبال هم د یو نوی پروگرام سره تاسو خدمت کې حاضر یم نن موږ داسې یو پروگرام راوړی دی داسې یو عجیبه هیره زموږ خوا ته ناسته ده د ده نه به پوښتنې هم کوو چې دا موږ ته کتونکو ته څه اورول غواړي او څه ویل غواړي دغه پوښتنې به هم ته کوو خو نن دغه پروګرام ځکه کوو چې اکثر مینوال چې دی هغه وایي تاسو ځي او چېرته کې خفګان پروګرامونه ګوري جوړوي هغې په وجه باندې موږ هسې هم په مسافرو کې مسافر وي نو زړه درد وکړي خفه شو نو نن ما ویچلو راشه ستاسو په مخونو باندې خندا هم لګ راولو د دې ملګري تعارف به هم وشي دا دوه درې ځل زما خواته رالو خو زه پرېښودم نه نو نن یې زه بیا مجبوره کړم ډېر زیات چې یو سړی دومره لرې نه راشي ستا خواته او بیا هغه سه ته ویډیو نه جوړې نو هغه به زړه ازار شي یا څنګه چې زړه ازار نه شي هغه خفګان زړه کې رانه شي او بیا چېرته ازار ونه کړي نو په دغه سوچ دغه فکر باندې زه رالم او نن دغه ویډیو جوړوم او د ده نه به اورو د ده نه به شعرونه اورو چې دا به د پرمان کسکر مقابله کوي نو د ده نه به تپوس کوو نوم دې څه دی ملګري السلام ډیر مننه شکریا فیض الله فیض الله کوم ځای دا منګي سکاوټ سره دا منګي سکاوټ کوم ځای سره دا مینا مینا سکاوټ بارا دا منګي ماموندو ماموندو ماموند ډیر نه بارا سکاوټ دا منګي مخکې چرته ویډیو غاڼې کړې هاو ډیرې مې کړې چا سره کړې وی بس مر ګور سم کړې دا سیم یاران یاران سره لکه خپل شاعري کو نه خپل ځان نه خپل ځان خپل ځان نه شاعري پردای شاعري خو نه کې نه پردای نه کړم نو مینوال ته مسافری د مسافرو ته بیا د مسافری یو غزل خوړم وای وای نن راته د منی هارون راته واچلو وای لارې لارې سفاری خو جانان دیدن نه دینه و سو خو ګل نه شیندیو او سو خو ګړیږي خوشاله لټویو یو سو ګل نه بهار راته جوړ کو وای آغا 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 سي آغا جانان سي پکې ولاړه لکه لکه د شنوستر کو یار ګوريو هلکه یو څو خبرې د دې مینې خوشحالۍ کوي نه او هلکه د زړونو محبت جوړوي او هلکه بفا و هلکه هلک شي وفا نشي هلکه او هلکه د ما د مینې یاري کنه او نه دا غزل دا غزل که تاسو د فیض الله نه غزل واورېدو یقیني چې ډېر مزدار غزل ډېر خوند یې وکړ ډېر دا د مسافرو تر خصوصي ډالۍ و د طرفه فیض الله کور کلي علاقه کې کوم کارونه کولای شي علاقه کې علاقه کې بچ بچا دا کوونو واه تاسو به ملي یو ملاقات بوله وځو ایو کولای شي ایو یار څه تذکور یار څه شو کولای شي هر څه بل چی دیریان یار لو کولای شي لو ارته یو لو پس لو پس لو پس لکه ها شیر دی لو پس دا شیر دی خپل دی کو پر دی خپل لا خپل د زړه لګوي او کتنې مینوال دی دا وای وای لو وای ګډي وړل شم وای ګډي ون وای ګډي وړل شم ولو کولای شم وای د بور نه خیمو یا په ما په ځخه په یا بل چلیو ا کلیواله په ځما په هنصف کې نه وو وشه ډولۍ ته ورخطا وایو خوشاله نه وو دا شاعری دې څنګه را کوم وخت نه دا شاعری شروع کړې دا مې اسړې د ډېر وخت نه شاو د څومره وخت نه دا شروع دا ډېر ور کوټي وایم نه شاو کو نو څه کتاب دې لیکلې دې هیڅ نه نو څه سوچ دې شته چې کتاب ولیکي بس کتاب نه مړه کتاب نه څه خلاط لګ لګ را یاد را کتاب لبه دې نوم څه دې کتاب لبه کیرو کتاب لبس نم بس کتاب لب کیرو دا نوې تتو ما ما تو زیر ته وو اتو زه خیر نه ته شاعر کر شاعر ما ها
نو دز راته یو چې بل د سي پریا حالاتو د کوم غزل لیکل دي او واو نو غراته ګو وای و یار می یار لره مسافر شو و یار می لاړه لاړه لره مسافر شو وسته پردی وطن کی ګرځي خپل وطن هغه پرخیو وسته پښو چونو کی سوچونی کی روبي خلو خلو کی بس تو مانه کړي گیو مسافر یار په خلارا شو کله کله دی خشته شوی خو پس پر لپ کې راغلیو و نن نن د بهار د ګلونو نن د بهار د ګلونو و نن پکې هغه هغه جانان دې دې منی راغله او تاسو پکې نه یار رړمې پی خپوي او پیزولا پرمان کسکر پرمان خدا غنو مو کسکر د هغه تخلص او ستا پیزولا نوم دې ستا تخلص څه دی زما پیزولا خان کسکر خان پیزولا خان کسکر خان ستا دا تخلص دې ستا او مینوال تا دی وکی ګوري اوریم دی هغه ته څه پیغام ورکې مینوالو تاسو به آباد وي خوشاله به زمون دا کمی خبرې ته تاسو ته کو دا شیرونه وو دا تاسو ډېرې خوښې کې او خوندونه به ته واخلی او په ژوند مزو کې به وو او خوشاله به آباد به وو د مینې ډاک پیغامونه اخیره کې به کم یو شعر دې خلکو ته ډالۍ کې چې چې ښایسته شعر ورته وي وی وی د جیم نخوار یم وی د جیم نخوار د خطا زمونی وو وی یو منګه یو د همه چا بچی وو وی وی ترویش مونږ کو غزل د شراب وایو دا لکه ډینس ورداس دا دا بی وو یو بیره وی وی د جیم نخوار د خطا زمونی وو وی منګه یو د همه چا بچی وو وی وی ترویش مونږ کو غزل د شراب وایو کتم کو تاسو فیض الله خان کسکر چې دا سمرا کروانه دا غمزه پلې چې دا د باجول د مامندو سیمې سره تعلق ساتي چې د بلکواني نوې د شاعری کوم د ټوټه پوټه د تاسو ته وړاندې کوي لګې دي نور پسند دي چې دا غواړي مینوال واره یک مسافرای کی مسافرای کی ویلې شي وو وې و ډډې روان نه ګرځم سړی چرته او مول کاروبار لته له او هغه غوسه سو د کاروبار نو دا بهر تلو وی وی رزه غواده الله کله دا وی ار سړی تر سوله شي ای بس ته راشه دل تخ خپل کاروبار سٹارټ کو وی وی بس ته خار وانه خل به ته راشه او په زمون کلی ما شومان د زه خپه خپه ویو او ته سه راشه زمون ګلونه به هشتا کیو و د جون د خوشاله کی مزونه به هشتا کیو تا خو دا وړ وړ غټول دی خو فرغیو ته خو بل زکی تل یارا یار هم ورا وری ته خو بل غزل دې کوڅه نه غړي نو بده مزدا دا نیم غزل دا نه دا نیم غزل دا نیم غزل رو غزل څومره بیا نه رو غزل څومره لګا دا غو نیم او کنه وای یو دې ته مو شو خدای یو سکړای یو سکړای یو سکړ څومره دا نیمه ګنټه دا سدا هزا نه نه دا را کوم مخې را لګ نیم ګنټه لګا یو غزل یو ځین زیاتې مې و لکه پرې باجول کې بده خلک چې هغه سیاسي لیډران دي ها په هغه کې زه یو نوم نشم اخیستی ګرانه ده کنه خو په دغه سیاسي لیډرانو کې تا ته کوم لیډر ډیر ګران دی د مینې ګانو کې مینې ګانو ګلزپر خان باعی نو هغه په سیده څه شی جوړ کړی دی ګلزپر خان په څه هغه په سیده څه جوړ کړی وی و د سرو اینو انقلاب راوړو مرګور پاتې ده د ګرمو اینو شل خلاب راوړو چا به بنگلیا چیر چا به کالیا چیلو وی او چا به جنډې لاسونه فلقولو و هغه جانان دی ولاړې خبره زور ورې کولې او ما ولې د مینې ټکرې خو ما هم خو هوا او تا خو ویل شي زړګي کلاي درکلوم زما جانان نن خوراله او نن نه خشته خو ما خو له خګم کلو مینوالو رځنه چې موږ غزر یو او سار کینو ما خام شي یا ما خستن شي او غونډه ورستی رشي نو دغه ختمي کینو نو موږ په دې سوچ په دغه فکر باندې د چا مزاق کوونو د چا مزاق وړاوونو خودونه وا چې دې سړی ډیر زیات فرمایشو کو ډیر زیات اصرار وکاو دو درې ځل رالو نو ما وچې چلو زسلی چرته هزار نه هزار غو نه کی چرته مونږه او سړی خپنه شینه په دغه سوچ او دغه فکر هم دغه ویډیو جوړو لګي نو د مزاق د چا وړاوونه د چا مزاق کوونه دا یو سپیشل انسان دی یو بهترین انسان دی د دبا مینوا چې زلال شم د خواته او کینما او زړه باندې کم سي چې دا تخپل زله بڑاس روښتو تاسو ته اورو تاسو ته دغه کو نو دا د باجول د سیمې سره تعلق ساتي فیض الله خان کسکر نوم دی
چې د باجوړ مامون د سیمې سره تعلق ساتي دلته کې راغلی دی. نو مونږه کوشش پی چې مونږه وختن په وختن د دوی سره ویډیوګانې په حالاتو په نورو خبرو اترو باندې دسه به زمونږ ویډیوګانې او پروګرامونه روان انشاءالله. د بل پروګرام پورې راکړئ اجازه. الله پاک.